پنځه پاکستانی سرتیري د سړک غاړې بم په چاودنه کې وژل شوي دي. د افغان نیوز قدرمن لیدونکو ستړي مشئ، وخت مو په خیر. په پاکستان کې چارواکو شنبه جنوري 14 ویلي چې د بلوچستان په ولایت کې د پوز موټرو کاروان سره نږدې د سړک غاړې بم په چاودنه کې لږ تر لږه 15 سرتیري وژل شوي دي. د پوز په اعلامیه کې ویل شوي چې چاودنه د بلوچستان ولایت کیچ په ولسوالۍ کې هغه وخت وشوه چې سرتیري د ترهګرۍ ضد عملیاتو لپاره تللي وو. په اعلامیه کې ویل شوي چې په دې عملیاتو کې امنیتي ځواکونو 3 ترهګر هم وژلي، خو دا یې نه دي ویلي چې وژل شوي کسان د کومې ډلې غړي وو. د بلوچستان ازادۍ جبهې په نامه ډلې په یوه اعلامیه کې ادعا کړې چې د پوځ په موټرو دا برید هغوی کړی دی. دا او نور بلوچ بیلتون غوښتونکي ډلې د بلوچستان خپلواکۍ لپاره جنګیږي. د بلوچستان په ولایت کې د چاودنې څخه وړاندې پوځ ویلي چې د خیبر پښتونخوا په ولایت کې د ترهګرۍ ضد عملیاتو کې 4 وسلوال وژلي چې 2 قومندانان هم پکې شامل دي. پوځ دا نه دی ویلي چې په دې عملیاتو کې د کومې ډلې غړي وژل شوي دي، خو په دې دواړو ولایتونو کې چې د افغانستان سره ګډه پوله لري، د پاکستان په پوځ او امنیتي سرتیرو د 2021 کال اګست میاشتې راهیسې چې په افغانستان کې طالبان واک ته رسېدلي بریدونه ډېر شوي دي. سره له دې چې د اکثریت بریدونو د کولو ادعا د پاکستاني طالبانو غورځنګ ډله او بلوچ بیلتون غوښتونکي کوي، خو د داعش خراسان څانګه هم په دواړو ولایتونو کې فعالیت لري او وخت ناوخته په امنیتي ځواکونو او عوامو خلکو د بریدونو کولو ادعاوې کوي. ملګرو، دا به زموږ چمتو شوی ویډیو. تر بیا ښه وخت، ښې چارې.